مستر اقبال چې مشر ورور دی د شوی تحصیل نه آکا خان حاجی ګل هغه هم ورغلی دی په دې موقع باندې هغه سره یو څه خبره کوي حاجي صاحب په پروګرام شهر کلای درته وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم میجه تو ډېر شکر گزاری چې دا اوس تو سار زی تر سوي کا انتظامیادو حکومت او داری دی غونډې دا یوه مشوره په فیصله چې دا کورینه د غونډ ته په اخلاص سره وشي و امیر رئی نشلا دا نکی چه یار امو دو تحصیلی نا دی امو دا غون تحصیلی نا نن امو سرا دی دیدک چرمنی دو چه یو سرا امو تا دا اوز نو کو چه یار امو سرا بده جی که جوتای وشا اکا دا وار دا که وزیر دا این نشلا امیر رو شپ اخلاص مزال که کی و دا اوز وور بی و انتظامه تا دا ویلی دی چه مو عوام خپاوی ز خپایا چه مو کم خواشوی ز خواشیم دین انشاءالله السلام علیکم ګل رضا خان ګور په پروگرام حالت یاد رشه داوا خو تاسو ته مخاطب دی نن دلته چې کیم د ایس آر ایس پی په سربرایي شه کیم پروگرام وشه نو یقینا چک تقسیم شل باقاعده د میز د سیول انتظامیه جناب ایڈیشنل کمشنر دولت خان اسیر اتمنځي صاحب هم رغلای و دغه نه علاوه نور هم ډیر افیسر رغلی دی خو په خال میز ور درومي د ای ڈی سی طرف ته سرجی په پروگرام شهر کلای سر جی در ته ویا چې کته میشته دا ویا چې د ایس آر ایس پی په حواله باندې درته ویا چې د ایس آر ایس پی سر ولای دلته په وزیرستان څنګه چې ما مخکې د سپیچ کې مو ویل چې را د ضرب عذاب نه وروسته د خلکو چې دا اکنامیک ریهیبلیټیشن چې دا ډېر یو غټ د غوله کا مطلب دا یو ډېر غټ ضرورت وو نو هغه کې د خلکو ډېر زیات رول پلی کو او مختلف قسم لکه پروجیکټ دوی انیشیټ کړی دی دغه مقصد د پاره کاغه لکه مطلب دا ری دغه دی د کمیونټی لیول باندې چره دا لکه د خلکو زندگی اسانه ول دی لکه اغه ته سټریټ پیمنٹ د دینه علاوه لکه مطلب د کلین ډرینکینګ واټر چره دا پرووایډ کول دی او کاغه اگریکلچرل مقاصد د پاره او د زمکه د کټاو د کنټرول د پاره کم د غدی لکه کم هلی زلی دی ناغه دوی ډېر په خطرې کې سره چره دا کړی دی په نارت وزیرستان کې او موږ د دوی ډېر زیات مشکور یو او امید لرو چې یار لکه دوی به همیشه را پاره ان شاء الله دغه سه د خلکو چره دا لکه هیلپ کوي او د علاقې ته چره دا لکه ضرورت هم ده سه خبرو ده خاص کر زمونږ هغه علاقې چې هغه ډېر زیات پسمند دي او ډېر لری دي اکسسیبل نه دي نو الته چره دا لکه زه امید لرم چې ان شاء الله مونږ بل کوم مطلب درې دا ټول اکټیویټیز الته هم یو سو او د خلکو معیار ژوندۍ به ان شاء الله را برکو سر جی ډېرې علاقې داسې وي چې په هغې کښې د یې بې څه طریقان او خو د ایس آر ایس پی په وساطت سره نن هغې خلکې ته نلکې لګېدلي دي په کورونه شی اوبه ورته میلاویږي دا یو ښه اقدام دی د میز د وزیرستان د خلکې یوه خوشقسمتي ده بالکل زدا ویم چې را کم زگی ته انسان لاړ شي نو هلته بنیادی ضروریاتو کې اوبه چرې دا ډېر زیات اهم سیز دی لکه نو که پرس که موږ لکه ډېر سیزونه هم لکه یو علاقې ته پرووایډ کړو خو چې هلته د سکلو اوبه چرې دا نه وي نو زه ویم چې یاره زندگی چرې دا به نیمګړې وي لکه نو دا یو ښه اقدام دی انشاءالله په دې باندې به لکه مطلب دارې نور هم لکه مطلب دارې ضلعي انتظامیه او ایس آر ایس پی چرې دا په دې باندې خپلې هلې ځلې کوي انشاءالله بله ورځې مونږ د تخیل ته تللي وو نو یقینا لکه په د تخیلو کې د ټولو نه غټ ضرورت چرې دا هم د دې سیز وو لکه نو ما هغه د دوی سره ډسکس هم کوو دوی ته ما وویل چې یاره تاسو خپل چې کم دغه دي کم سرویسز دي نو دا تاسو ایکسټینډ کړئ د تخیلو ته خاص کر په د تخیلو کې بیا هغه علاقې چې هغه نورې هم ډېرې انایکسسیبل دي په خپله باندې د تخیل هم ډېر لرې دی او داسې حالات هم ډېر ښه نه دي د هغې د وجه نه اکثر بهرني ارګنایزیشن ډېر لکه مطلب دارې خوشحاله نه یلته خو مونږ دوی ته وایو چې مونږ به خپل ممکن تعاون چرې دا ساسو سره جاري ساتو او انشاءالله دغلته به مونږ پیرې پرې ته ځان رسوو او هلته به خپل سروسز سره دا پرووایډ کوو ډېره زیاته مننه مینهوالې دا وخت درې مې د ایس آر ایس پی چې کې منیجر دی جناب جلال صاحب هغه نه هو یو څه پوښتنه وکړي سر جی په پروګرام کې هر کلی مهرباني مهرباني سر جی که تاسو دار ته ویای چې په وزیرستان شي تر ایسه پیرې د کرونا په وجه باندې دا سکیمینه درېدلې وي ټولې ترقیاتي چارې چې کومې وي هغه هم وي لوړې وي نن دوی ته چې کینه تقسیم شول تاسو څه مخصوصوي یاره زه په خپل ځانې ډېر خوشحاله یم نن
زکه چې دی خلکو ته زد 2016 دلته کې کار کوم او مخکې مم دلته کې کار کړی 2004-05 کم زلک پاتې شویم نو د دې ټول علاقې د لست تحصیلونو چې کم دین ټولو کې ګرځیدلې نو دې کې چې کم حالات کم غربت کم ضرورت بنیادی ضرورت کم دي نو ډیر زیات نیمګړتیا ده یا سر اسپی 2016 دلته په ترقیاتی کارونو کې لګیا ده او څنګه د کمیونټی بیسډ چې د لاندې نه هغه فیصلې راوچتیږي او موږ دې ته وایو چې تاسو آیډینټیفیکیشن خپل وکړئ که ضلع انتظامیه سره موږ کوآرډینیشن وکړو بیا دې موږ یو علاقې ته ولیږي نو هلته کې نه موږ نیډ هلته نه راوچتو د خلکو په خوښه باندې چې کم میجارټي وایي چې یاره موږ ته د اوبو ضرورت نو هغه کیږي که میجارټي خلک وایي چې موږ ته سټریټ پیمنټ ډرینیج او سټریټ لایټس نو هغه کیږي که میجارټي وایي چې یاره موږ ته دلته کې د سکل ټریننګ د اګریکلچر سهولیات یا د لایف سټاک باره کې نو هغه بیا کیږي نو دا د کمیونټي بیسډ هغه فیصله سازي هلته کیږي او هغې کې بیا موږ ضلع انتظامیه په سپورټ باندې هغه امپلیمنټیشن ته ځو خو د خلکو هغه سپورټ د خلکو کمیټې او د خلکو هغه اکټیونس لکه دا زموږ په دغه کې ډېر زیات یو اهم رول ادا کوي په دې کمیونټي ډیولپمنټ کې سر جی را روانو شپو کې د تاسو نور کومې کومې علاقې زموږ خو فلحال چې کوم په 30 تاریخ باندې اډی سي صاحب مهمانی خصوصي او دلته کې د دوسلی او د میرانشاه کم چکونه موږ ورکړل نو هغه ډیسټریبیوشن مو شو عباس صاحب هلته په میرعلي کې ورکړل نو هغه موږ تقریبا یو 40-42 سکیمونه موږ شروع کړل چې هغې کې اریګیشن چینلز دي واټر سپلای سکیمز پکې ډیر دي ځکه چې دلته ضرورت په دې اتنو تحصیلو کې د واټر سپلای سکیم ډیر زیات ضرورت دی نو زموږ سولرایز ټیوب ویلز دي نو هغې کې څه خرچه مرچه هم نه راځي او هغه ډیر کامیاب دي دلته کې او بیا هغې کې موږ ډسټریبیوشن پایپ لاین هم ورکو لکه ښه کافي هغې کې زموږ ښه غټ پیکیج دی او ورسره موږ سټریټ پیمنټ ډرینیج دا نالی او سټریټ لایټس ورکو چې یاره څنګه چې پېښور کې مردان کې صوابۍ کې چې په سټریټ باندې څوک ځي په کلي کې هم که چېرته لرې کلي هغې کې هم نو ګورمنټ طرف نه ورته سټریټ لایټس لګېدلي سولر د شمسي لایټونه موږ وایو چې دلته کې هم د خلکو دا ژوند چې کم دی د دوی دا سوچ د دوی دا فکر دا هم لږ بدل شي هغه معیاري زندگی لږ غوندې کې بدل شي نو د ضلع انتظامیه په مشورې باندې ورته موږ سټریټ لایټس سولر د شمسي چې کم دي دا ورته هم انسټال کوو چې د شپې هم او دویم سکیورټي پوینټ آف ویو سره آرمی سره چې زموږ کم ناسته شوې ده سکیورټي پوینټ آف ویو سره هم هغه صحیح دی ځکه چې د علاقې حالات هم داسې دي که د شپې یو کلی کې رڼا وي نو مطلب د سکیورټي پوینټ آف ویو سره هم خلک پلک ښه محسوسوي سر داسې خبره ده او دویمه خبره ده چې دوی معیاري زندگی ورسره هم لږه ښه شي سکرین په سطح د وزیرستان مینول ګوري څه پیغام پرېږدي تاسو زه دغه به وایم چې یاره دا ایس آر ایس پی خو د ضلع انتظامیه په سپورټ باندې دلته کې کار کوي مخکې موږ دوه تحصیلونو کې کار کوو بیا سلورو کې کوو اوس اتو کې کوو مخکې راځو کې د دوسلی کې زموږ کلی کچیری وه سر په کې هم هلته کې وو نو موږ ګډیوم پورې اوس اپروچ کوو ځکه چې رزمک کې هم موږ خپل آفس جوړ کړو نو ایس آر ایس پی به انشاءالله چې شوال هم کولو شي شوال ته به هم ځي ځکه چې دلته کې ضلع انتظامیه موږ داسې ډیل کوي ایز اے ډیپارټمنټ صحیح ده یو اهم رول یو اهم لکه دغه موږ لره کړی دی او ډیر زیات ایکسٹرا سپورٹ مونږ ته راکی د دې لپاره چې کمیونټي ډیولپمنټ کې مونږ د خلک د سپورټ کو نو زما به دې ته صرف دا پیغام وي چې د شکایتونو دغه چې یو رور ته وشي نو بل رور وي چې ما ته هم سکیم راکنه نو زمونږ د سکیمونه انډیویجوال نه دي د سر خبر سر یو ډیر ښکلی خبر په کلی کچیری کې یا میټینګس کې چې کس ته به سکیم نه ورکه خلکو ته سکیم ورکه نو زمونږ هم دغه کنسپټ دی چې کمیونټي ته سکیم ورکه چې ټول کلی ته فایده راشي یو کس ته مو ورکو چې هغه مخکې نه لکه یو اپروچ را روان دی یو رسم و رواج دی دلته چې یاره دې کس ته ورکه یا د ده په تروبه کیږي نه د دې د ضلع انتظامیه هم دا خبره ده د منسټر صاحب هم دا خبره ده چې خلکو دپاره کارونه وکړي نو دوی چې موږ کله دغه وکړو هلته کې امپلیمنټیشن کوو په یو کلي کې نو دوه درې کسان به پکې راوچت شي چې نه ده ته ولې کیږي نو د هغوی به خپله کې مسلې وي خپله کې مسلې وي خو هغه مسلې ټولې ضلع انتظامی او د ایس آر ایس پی په سر راړي آسیز ورسره سره بدنام شي نو دوی ته زما دا دغه دی چې که یو کس ته وشو نو سبا یو مولی ته وشو سبا به بلې ته وشي بله ورځ بلې ته ایس آر ایس پی سره هم دومره ریسورسز نشته چې بیا وقت اتو تحصیلونو کې ډیولپمنټ شروع کی لګ لګ بکی نن یو میاشت په یو ته وکړي بل میاشت بل ته بل کال به بل ته نو مختلف ای ډی پیز دي سکیمونه شته دا نه چې نشته خو ورو ورو طریقې سره او د ضلع انتظامیه په سپورټ سره انشاءالله